مسلمان یو شا دا ولی نفرتونه خوریگی دا ولی وی چی دی مولا پسی منزم کیگی دا ولی خلق وای چی دا مولان پا غلط لار روان دی پا غلط اغا سڑی وی چانا چی قرآن پاتی وی چانا چی حدیث پاتی وی چا سر چی دا اللہ دا کتاب وی اغا پا غلط کی دلے چا سر چی دا اللہ کتاب وی اغا پا غلط کی دلے دا حق و دا باطل دا پارخ و میزان دا اللہ کتاب او دا محمد مصطفیٰ سنت دی اے عوامو لگون دا کزان پویا کا میلی تا چیزی دا رنکاتو دا چونی دا گوڑی نزان ساتو که نساتو دا غی دا پارا چے و پتی زان سر اویو حل تا پکی گوڑا پاکو چکن نوٹ و پیسی دا چان اخلی نک پیراخ کی نورتے اونی سے خو خراب نوٹ کے فرق کو کنے کو کله چې کپڑا د دکاندار نه اخلو دا سی لایق کول ورته ونیسو کپڑا ګورو غن ګورو نو چې کله ته د کپړې غم لري ته په میله کې کله میوه اخلي نو دا سی تاوی کې وی اس نه چې غلطه او خراب او سخا تربی بلاندې کړي نو د میوې لپاره خو ته تلاش کې د ګوړې لپاره خو ته تلاش کې د کپړې لپاره خو ته تلاش کې خود الله د لوی دین چسترگ پٹی سی صرف دے دین تا پوس دے چہ کل استرگ پٹی سی صرف دے قرآن تا پوس دے چسترگ پٹی سی دے حدیث تا پوس دے دنیا پاتی اولاد پاتی بچیان پاتی طاقت پاتی دے دمر لوئی دن جستا لوئی حساب و کتاب پہ موقوف دے دے دا پار بازان کرو کہ نبے کرو دے دا پار با لب دا قرآن زدک رکو کہ نبے کرو اے خلق سوچو کے اے خلق فکرو کے داولی سرد دی چھ مون مسلمانان یو سرد دی چھ مون دا مذہب اسلام داویدار یو زمون منزون پینز دی زمون دا یو قبل دا زمون یو دک بیت اللہ دی چھ حجون ورکی کو مون طول دا رمضان میاش کی دک درش رضی روجی نیسو مون تاسو طول چھ ملشی جنازی کو مون تاسو دک دا منزون مخ کی آزان کو ممبر زمونگا یو دے قرآن زمونگا یو دے نبی زمونگا یو دے قبلہ زمونگا یو دا اللہ زمونگا یو دے بیاولی مسلمان پا دلو ڈلو کی تقسیم دے بیاولی مسلمان پا پاٹو کی تقسیم دے بیاولی مسلمان دے یو بلخ پی وغی بیاولی مسلمان پھر قواریت شروع کرے دے بیاولی دا مسلمان پا غم کی دا انگریز کردار موجود دے بیاولی دا مسلمان پا خادے کی دا انگریز طریقے موجود دی دا ولی دا مسلمان پا غمونو کی دا اندوانو طریقے موجود دی خیراتونا دا اندوانو پا طریقہ قبرونا دا غیر مذہبو پا طریقہ ولی منخو مسلمانانیو پا کار دارا چی دا خپل مذہب معلوم کو خپل مذہب پا قرآن و حدیث معلومی گی ممتاسو پا دا قرآن و حدیث تابداری کو انشاءاللہ کنا رونو زان دے قرآن و حدیث تور نزدی کو اللہ گوا دے چکل داستر گی پوٹی شی دیر چغیر